السلام علیکم دوستانو، د مستر افغان چینل ته شر اخلاص. دوستانو، نن به مونږ تاسو په جی باندې خبرې وکړو. د جی توره به مونږ وو پیژنو چې جی لچش مخکې تلفظ کیږي او لچش څخه مخکې نه تلفظ کیږي. دوستانو، د جی توره هر پنځم توره د جی دی. دوستانو، د جی توره دا توره د جیم او غاف غږ لري او دغه توری ام او ان څخه د مخه نه ادا کیږي. دوستانو، دا د جی توری دا توری دوستانو له دغو دوو تورو څخه ام او ان څخه د مخه نه ادا کیږي. که چیرې په یوه کلمه کې له جی له ام او ان څخه د مخه جی وي، جی بیا خاموشه سي، اواز نه ورکوي. دوستانو، لکه فارن، دلته له مونږ سره ان ده، له ان مخکې جی ده، جی خاموشه سوه. ډایفرام، له ام څخه مخکې جی ده، جی خاموشه سوه، جی اواز نه ورکوي. که چیرې له جی وروسته آیا ای راشي، کله جیم او کله د ګاف، اواز ورکوي یا غږ لري. مګر کله جی وروسته وای توره وي، نو همیشه جیم تلفظ کیږي. لکه دوستانو، کچیر له جی وروسته آیا ای راشي، دا کله جیم او کله گاف. او که مگر کله جی وروسته وای توره وي، نو همیشه جیم تلفظ کیږي، یا مونږ د جیم اواز ورکوي همیشه. جیمناستیک، دوستانو، له جی وروسته وای توره ده، نو دا مونږ جیم تلفظ کوو. دوستانو، جیمناستیک. ایجپت یعنی مصر. دوستانو، له جی وروسته د وای توری ده، نو دا دوستانو جیم تلفظ کیږي. ایجپت یعنی مصر. دوستانو، موږ په نوټ کې وویل که چیر له جی وروسته آی یا ای راشي، کله جیم او کله ګاف. دوستانو، په دې ځای کې له مونږ سره له جی وروسته آی راغلی ده، نو دا دلته د ګاف غږ ورکوي. ګاف یې د ګاف اواز یا غږ ورکوي. ګل یعنی انجلۍ. دوستانو، مونږ په نوټ کې وویل دا د جی توری د جیم او ګاف غږ لري. دلته دوستانو د ګاف غږ ورکوي. ګارډن یعنی باغ. نوټ، کله چې یوه کلمه په جی اچ سره پای ته رسیدلې وي، نو د ف غږ ورکوي. لکه رف. دوستانو، په پای د کلمې کې جی اچ ته له مونږ سره، نو داسې څو د ف غږ ورکوي، مونږ به یې وایو رف. رف یعنی زیږ، کنډ او کپر. دوستانو، دا یو تصویر ده له مونږ سره، یو ځمکه ده. په دې ځمکه کې غټ او زور، کنډ او کپر، زیږ پروت ده. دې ته مونږ وایو رف. کف یعنی ټوخی. دوستانو، دا هم بله کلمه ده، په جی اچ سره پای ته رسېدلې، نو دا د ف غږ ورکوي. کف یعنی ټوخی. لاف، دوستانو، دا بله کلمه ده، دا هم په جی اچ سره پای ته رسېدلې. دوستانو، دا د ف غږ لري یا د ف غږ ورکوي. لاف، لاف یعنی خندا. دوستانو، دا و د نن ورځ. دوست، الله دې وکړي ستاسو د خوښې وړ وګرځېږي. چینل د سر لایک، سبسکرایب او شیر کړئ. دوستانو، لکه تو او له اورېدو مو یو جهان مننه.